یو منقبت شریف دی د اعلی حضرت سے په مینه محبت باندې را سره وای بیا اجازه ته چې باب د محبت راشي خیال ته زما اعلی حضرت راشي عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی نو چرتا چی باب د محبت راشی خیال تزما اعلی حضرت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی عشق د دو د فنا په منزل او چې وخکار لکه د نور پشانی پویو خیارانو درزا پا منزل پا حق ولاړ بمو دغر پشانی نو د جهالت د تاریکو نولری مثال د دو د سپین سحر پشانی احسان پکڑے و مولا لم یزل زکے پا ہر زے کی صفت راشی نو چرتا چی باب د محبت راشی خیال تزما اعلی حضرت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی لوی مجدد و محدث د غشار کہیں مقام د علمیت گور سو پتصوف کیوں زلنداستورے کہیں مقام د ولایت گور سو او دی بزرگنوی موردان شاگردان که محبان دالا حضرت گوری سوک احمد رضا لوی عالم با عمل چی تذکیری د شخصیت راشی نو چرتا چی باب د محبت راشی خیال تزما اعلی حضرت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی د خلاصی ملیان را پاسی دلننم د تای نسبت د بعلم یکڑلو نور خپ گتبان دن پٹیگی بیائی هم کار دبی دب یکڑلو دا پسونو تصانیف دا چا دی گزار دیر د برحم یکڑلو کلچ وقت شقاوت راشی زڑکی ولی تعداوت راشی نو چرتا چی باب دا محبت راشی خیال تزما اعلی حضرت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی سوک چکاگ بطلل د دن دلاری کوشش دا غید اصلاح کرے دے سنگ چ لازم دی پداعی الاللہ دا حق تبلیغ احمد رضا کرے دے بیا پویول بید قلم پجبا چی بغاوت د دن نچا کرے دے دا فیصل بیوں دا شان اٹل یاد پا میدان د شجاعت راشی نو چرتا چی باب د محبت راشی خیال تزما اعلی حضرت راشی عاشق میں وہ د مدینے د
د جانان خبر دا بحقیقت راشی کامل بادشاہ الحسینی مذہب اہل سنت یم حنفی مذہب خوخ ملار در رضا د عشق دا پدی نسبت سر رضوی مذہب دا چی غلام یم د بغداد دلوی زوان پیر می شیخ گل سیب د قادری مذہب آغا خلما تشا پسکن دا اجل چی پرد دی ولی غیبت راشی نو چرتن چی باب دا محبت راشی خیال تزما اعلی حضرت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی عاشق میں وہ د مدینے د جانان خبر دا بحقیقت راشی